السلام علیکم شهید انور رسنګي خی برابرۍ ټیک ټاک کې حالات واقعیات خدي ډیر محبت سره ملاقات کیږي چونکی ته زما د ډیر وخت په ټارګټ کې الله دې خوشاله کا تقریبا په دې یو کال دوه کال کې ډیر بچ فرانه قسم په خدای ما ته ډیر ټارګټ کړو خو نصیب دې زما چونکی نو شوه او زما کنټینټ بل طرف ته چونکی وو خو وس داسې وخت راغی چې وس په پتا باندې کنټینټ جوړو یاره بچا تخ په ډیر ځد بار کړی دی دو ساده نه دی په بار کړی ډیر په ګډ وډو سره شي او چونکی یو دوه درې د غلبون ګو ځوانو چې کوم د مردار خلکو دا سیب د خاص کر زمونږ د پښتانه په کې دی یاره ما په غواړم مازر خو ډیر افسوس سره يم چې مونږ له موټیویشنل چې کوم د سپیکر نوم ورکړی دی چې یاره د موټیویشنل سپیکر دی نو دا غي خور غریب مزر په خپل اورکته هر نه روز چې کوم دی هر نه ورځو اغه کوشش کی مطلب چې یو کاپی کول کی مطلب د یچ پتن لګی کم دسی پاپولر کس موټیویشنل ګوري مطلب دا غنه سو د غراول بدل تاسو بین کی مطلب چې کمیابی نه خدای یار دا ټیم کو دا شیمه کو دا خدای دا ډینګې د پیسو ګټلو د ټیم د کیګ د ټیم پاسا جس ټول بکواس دی یار یقین په خدای و غنه د کس تاسو ډیر گمراه کړی یار او د گمراهی کټو چې دره کنه چې د سړی الفاظ چوناو یو تر ته صحیح بل ور پرو دغه باندې بس کو مطلب پیسو باندې مطلب پیسې ګټي اغه مونږ ته پتر چې پیسې په کم لیول دا ګټي حقیقت ته امازون نه ګټي ډیره ګټي خو چون کی تاسو وګورئ مطلب زمون په ډیر داسې خلک ته مطلب دا چې شاید نور رول چې کم ډیر زیات دغه د موټیویشن سپیکر یو هغه ورکو چې مطلب موټیویشن سپیکر دی یار په کې دروس راځي مزاق جوړ شوی دی په حد درجه په سوشل میډیا باندې یار سو کبال خرڅه سو سکه یار یلا شي انرو چې سکول ته مزه ولي مزه یار سکول ته څه چل دی دی بلواته دومره پته شته مطلب دا چې ته په دې سوشل میډیا دا کار کې نن سبا چې مطلب ته دوه درې ټکي انګلیش ته یاد کړل دي تر چا د برکته وي خو دې استاد د برکته وي کنه تبلیغین ته بدنام کړ استادان ته بدنام کړ چې څومره هم تا خلک مطلب هغه ته بدنام کړ په سوشل میډیا باندې لګي غول غوشان وکړي رزق واده خو الله پاک کړی دی الله پاک به ورکړي مطلب دا خو هغه خلک مطلب دا چې هغه سره سکلز نشته پوهه نشته استاد کنټینټس ګوري نو خو هغه غریبان چې کوم سوشل میډیا د تمنا به کې زم د غشنو په کولې شي نه دا غي سره هغه څه کې انسان هغه د احساس کم تر شي کار کوي هغه به داسې شي مطلب دا چې هغه په یو کې نه ایرر په یو کې چې خدای پاک زو کوم ډبل مایند نو لبس چل ورزي کوتل الله پاک مطلب پیسې درکړې د هارد ورک ته کړې مهنت ته کړې مطلب نو مشهره داسې چې څوک چې هارد ورک مهنت ته نه ګوري نو مطلب درې په پاز ټو طریقه باندې په سوشل میډیا راشه په پاز طریقه باندې خلکو وخه مطلب دا سوشل میډیا چې کوم سره پم دې د سمر کمیونټي دا غي ته وخه یار داسې کول داسې نه دي کول نو غریب هم دې سپک کړې دې مطلب یو بیل انداز خلک ویور دې حرامي سره په کوم طریقې ځان تر ویور چې کوم دې اټریک کړي مطلب ګوري مطلب دې په هر نه ورځ مطلب پدې مطلب ما ته پدې باندې کوم دې ریسپانس ډېر زیات زبردست ملاوي اوس په دې ویډیو کې یو خبره کړې دا ویډیو تاسو لګوم چې مطلب دا زه لایف ټل مزه سره چې ما ډېر هارد ورک کړی ډېر زیات محنت مې کړی دی او دا غي سره چې کوم ما شپې په ځان باندې آرام کړی تاسو ته مسوج مطلب دا یاره هغه دور بالکل په ټیم کې چې کوم دی زه تاسو یو خبره وکم چې د کامیابی اټول نه بهترین نه هغه یو دا کنه هغه انسان چې مطلب هغه د شپې وختي د کیږي سحر وختي پاسې دا کامیاب انسان چې کوم دی موټیویشنل سپیکر نیم نشانی دا مطلب دره چې ستکل منټلی فزیکلی مطلب ته ځوان چې مطلب پټ وی اب نارمل نه وی نارمل وی مطلب دره ته بهر سو کی ته هغه خلکو ته سوځي مطلب د شپې د موږ داخله کوس د شپې پالتو دغه ته یی دی قصو په تارو ته فلمونه ډرامې و غیره سو ګوري نو ته به وځي کار ته مغه مطلب یی مطلب دره اس بام نشي کولای خو راستا د وجنه زکه مطلب ستاسو د کی سکلز دی په هدم او ځینی خلک دای مطلب چې هغه کول غواړي خو هغه د خور غریب کولای نشي او پیسې چې کوم د رزق واده خو الله پاک کړی دا خو زما زویم چې زموږ ټول نه چې کوم بهترین موټیویشنل سپیکر دی زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم زموږ قران دی موږ ته چې خو ولې دی زموږ دین اسلام دی زما منځ دی ماته تر رب نه سوال ولې نه کې خپل مهنت ولې نه کې چې مطلب باقی ته الله پاک کم یبي در نصیب کی دوام کوا هارد ورک کم کوا خدا سره څنګه چې کوم بکواس بکواسی خبرې ته شروع کړې دي خلکو ته مطلب دا بکواس ټاپک چيلي نو دا چونکی صحیح نه شي دا ویډیو وګورئ چھوٹی سی شروع کرو یار یہ میرا سٹارٹ تھا آج اگر تم مجھے بینٹلی میں دیکھ رہے ہو اگر آج اگر تم مجھے ایسٹن مارٹن میں دیکھتے ہو آج اگر تم مجھے ملٹی ملین میں دیکھتے ہو میں نے ایک کام کیا ہے میں نے اس کے پیچھے ایک پروسیس میں ایسے نہیں کہ میں نے وہاں سے جم کیا بلو نو میں نے اگر تم امیزون پہ دیکھو میں نے کام کیا ہے میں نے ایک ٹائم دیا ہے سپلائر سے بات کی ہے چائنا یہاں پہ دن وہاں رات یہاں پہ صبح 5 بجے تک میں جاگا رہتا تھا کہ سپلائر کب آن لائن آئے گا تاکہ میں اپنی جو ہے چیز کروں جا کے دن میں سوتا تھا ملینئر بننے کے لیے